جگہ کو رخصت خلق کو رخصت کی. Afghan people and the families of victims deserve a proper justice to be done in their part. Prosecution of Robert Bales is the first step toward giving assurance to Afghan public that there won't be immunity and impunity for serious crimes and such that Robert Bales have committed. تیا باید براکس نیست. تیا باید مجرمین سخت سزا ورکول سی. ولیش د نور مخنیوی وسی دا انده د فار باید داس پیش بیا ما بین سره نه سو. په داسې حکومت سر په ونه ګرځي بیا یې سم سر په نظر یې یو بر ګرځي. دا سې بوت سزا ورکول سی بر به هیڅ وخت داس مشکل ما بین سره نه راځي. دا خودم 15 لس کاس شل کاس وژلی نو دوه خوده سي مسخره کار نه دی کړی. بیا دی وای وای چې دا لیونه وای چې ما خراب نه دی. دا جماغ دې چې دا کارګا سوتی پر د خپل انډوال نه وې سلانه راوړ ول د خپل انډوال نه وې نه کړ بیا دې چې راوته 2 کیلومتر 3 کیلومتر مزال کړی دي انو در بیرته کارګا تکلې روغ جوړ سړی بیا بوتلې بنجې کی نه دی بیا اوس بیرته علاقې دا شکار نه دی کړی دا به چې جرم سزا ورکول شي.